تاسو ته ووم می چې هر کله تاسو ګولای خوړې د هغې ایکسپایري ډیټ یو پیره ضرور چیک کوئ، ځکه چې تاسو به دا مقصد وي چې زه د دې ګولو سره ښه شم. خو که چیرې هغه ایکسپایر وي، د هغې سایډ افیکټ بیا ډېر زیات سیوا وي، زیات تر په هغه خلکو باندې کم خلک چې کم دي د شوګر، بلډ پریشر، د زړه وغیره. السلام علیکم دوستان، څنګه امید درم تاسو برو جوړ خوشحاله وئ ملګرو. امید درم تاسو به د ژوند په مزو کې وئ، د ژوند نه به ښه مزې اخلئ. زه نن بیا ستاسو ورور ستاسو ملګری لقمان جانی د میډیسن کلب نه راغلی یم. تاسو ته ښه پته ده زه چې هر کله هم ویډیوز کوم هغه زما د میډیسن باره کې وي. د میډیسن باره کې څومره هم معلومات وي هغه تاسو سره شیر کوم. په دې وجه باندې زه یم زما زمانه دې ملګرو ته، دې خویندو، دې رونو ته چې زما نه څه پیدا ورسي او چې زما نه هر څومره کېږي زه هغه ستاسو سره شیر کوم. او زه هم دا وایمه چې زما نه هم څه کېږي، هغه څه مال راځي زما په زما سره په نالج هر څومره وي د هغې نه تاسو زده کړو کوئ او د وخت مطابق د هغې نه تاسو فایده واخلئ. مطلب مې دا دی زه چې هر کله هم ویډیوز کوم هغه په میډیسن باندې وي، د هغې چې کوم طریقه کار وي، هغه چې کوم دی یوز کیږي د څه لپاره، هغه یوز کیږي څنګه، نو هغه ټول د تاسو سره شیر کوم. هغه صرف او صرف په دې وجه باندې چې هغه هر کله هم موږ او تاسو چې کورو نو په کورونو کې موږ سره داسې قسمه ګولۍ پرتې وي چې هغې موږ ته پته نه لګي. ګولۍ، میډیسن وغیر دا زموږ سره ډېر زیات پراته وي په کورونو کې، خو بعضې وروڼه او خویندې چې کوم دي د هغې په طریقه استعمال نه پوهېږي. یعنی د دې چې دا استعمالېږي د څه دپاره، هغه په دې وجه باندې چې دوی ته دا پته نه وي چې دا استعمالېږي د څه دپاره. تاسو ښه پته هر کله چې یو پیشنټ ډاکټر صاحب ته لاړ شي، هغه چې کوم دی یو غټ فن وته ولیکي، هغه په دې باندې نه هغه دا وي چې موږ خو بیمار یو، موږ ایسته کې ښه شو، خو هغوی ته دا پته نه وي چې دا پڼ موږ ویسو کور کې دا ایس بیا پاتې شي، مریض دومره خوړې نه شي، هغه دوه ورځې یا درې ورځې دغه میډیسن استعمال کړي او بیا د هغې نه پس دغه میډیسن په کور کې دغه شاندې پراته وي. بعضې خلکو ته ایکسپایر هم شي، خو د ایکسپایر سره سره چې کوم دي هغو بیا اکثر دا وروسته اګینس، یعنی دوباره بیا استعمال کړي. تاسو ته ښه پته ده زه صرف نن به یو څو خبرې کوم په دې ایکسپایر باندې، د ایکسپایر د ګولو په دې باندې ټاپک باندې زه یو څو خبرې تاسو سره کول غواړم. خو ویډیو به تر اخره پورې ګورئ، ویډیو کټ کوئ مه، ځکه چې داسې یو څو قسمه خبرې تاسو سره کول غواړم چې ستاسو په مایند کې راشي، ستاسو په ذهن کې راشي چې هغه غلطي تاسو ونه کړئ. ځکه چې زیات تر خلک هم داسې وي چې هغو ته پته نه لګي چې دې ایکسپایر ډیټ څه دی، هغو ته دا علم نه وي. ځکه چې هر څوک هو تاسو ښه پته په میډیسن باندې نه شي پوهېدی، زیات تر وروڼه خویندې چې کوم دي هغو تعلیم نه وي یا داسې پیړ کې پاتې شوي نه وي، نو هغوی دومره پته نه لګوي. زه منم چې ډېر زیات خلک پوه هم دي، نن سبا نالج ډېر هم سوا دی، خو د وخت مطابق چې کوم دی موږ سره چې کوم دي نالج ډېر زیات کم دی. که تاسو وګورئ ډېر وروڼه بایکان خویندې هغه داسې وي چې کور کې سر بنډان پراته وي، خو هغوی دا پته نه لګي دا یوز کیږي د څه دپاره. خو خیر، زه اهم فنډ کم موضوع باندې زه راغلی یم تاسو سره څو خبرې کول غواړم، اهم موضوع له راتلل غواړم. دوستانو تاسو ته ښه پته ده زه تاسو نن یو ریکوست کوم، یو عرض کوم چې تاسو هر کله هم ګولۍ خورئ هغه ایکسپایري ډیټ د هغې ضرور چیک کوئ. ما تاسو ته ووم می چې هر کله تاسو ګولۍ خورئ د هغې ایکسپایري ډیټ یو پیره ضرور چیک کوئ، ځکه چې تاسو به دا مقصد وي چې زه د دې ګولو سره ښه شم. خو که چیرې هغه ایکسپایر وي، د هغې سایډ افیکټ بیا ډېر زیات سیوا وي، زیات تر په هغه خلکو باندې کم خلک چې کم دي د شوګر، بلډ پریشر، د زړه وغیرہ دې بیماران وي، په هغو باندې ډېر زیات زر اثر کوي. دوستانو سي تاسو دغه یو ریکوست کوم چې تاسو هر کله هم ګولۍ خورئ د هغې نه ایکسپایري یو پیره ضرور چیک کوئ، ځکه چې زموږ اکثر بعضې خلک داسې سټورونه داسې دوایانې راوړي هغوی چې کوم دي پاسټور کې ډېر وخت شوي هغو هم چیک کړي نه وي، نو هغه کوم بایکان چې دا ګولۍ څنګه استعمال کړي نو د هغې سره چې کوم دی دوی سایډ افیکټ د ډېر زیات خطرناک سایډ افیکټ وي. انسان ته چې کوم دی اکثر بیماران پکې داسې وي د زړه نو د شوګر، بلډ پریشر، نو هغو باندې ډېر زیات سر اثر کوي. نو تاسو دقه او دقه صرف یو عرض کوم، دا چې هر کله هم ګولۍ استعمالوي میډیسن د هغې ایکسپایري یو پیره ضرور چیک کوئ، ځکه چې څه پته لګي اکثر سټور والا میډیسن ورکي د هغوی ایکسپایري چیک نه کړي، د هغې سره سره چې کوم دي هغه کس راشي او کولی ایسته کې متواتر استعمال کړي. دغه استعمال څنګه صرف د یو منټ خیال نه کول په وجه باندې انسان زندگی ته شي. دوستانو سي زما صرف دغه دې ویډیو مقصد صرف او صرف دا چې هر کله هم دوايي خورئ، میډیسن خورئ، د هغې نه
مخکې ایکسپایری یو پیره ضرور چیک کوئ، ځکه چې دا د ژوند سره تړلي خبرې دي، سره ګپ مره کوئ. دوستانو تاسو خیال ضرور کوئ، ځکه چې هیڅ پته نه لګي. د ویډیو کتلو ډیره ډیره مننه. والسلام.